السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المؤمنون إخوة. صدق الله العلي العظيم. ده سورة الحجرات نم آيات الله جل جلاله في تحقيق سر مؤمنان سر ورون دي. رسول الله صلى الله عليه وسلم بارك وي إنسان هغدي چورون يديري إنسان هغدي چورون يديري او دغه رنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم برخ انس بن مالک راته نوم مبارک روایت کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وای که یو څوک ورور لري مؤمنان ټول ورونه دي نو د هر مؤمن د مؤمن ورور بلل کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم که څوک ته یو مسلمان ورور سره د خدای د پاره څوک الله جل جلاله په هغه څه باندې په جنت کې ولري کور ورکي. او بل روایت انس بن مالک ته تنو کړی دی وای من اتخذ اخا فی الله فچا یو څوک د الله لپاره ورور وګرځاو نو قال ته په آیات کې ټول ورونه سول سره نو قال مؤمن دا بل مؤمن ورور دی نو کې چا دی چا سره محبت وکي یو څوک کې ورور کې بنی له رسول الله صلی الله علیه وسلم دته په جنت کې بره جوړ جوړ کړول سي دا د دې اخواتو درورګلوي په وجه باندې چې دای د مسلمان سره مسلمان سره خپل ورګلوي او خپل محبت او خپل مینه کوي. او د غرنګ وای سليمان عليه الصلاه والسلام او خپل زوی انت بیان کاو او لیا زوی که کدی زران ولانی هم لږ ما بوله ډیر ما بوله لږ دی او کدی یو دشمن یې هم لږ ما بوله ډیر دی نو استقا اندوالان چې څومره ډیر وي هغه باید سړی ډیر نه وبولي لږ دي نو دا خپل زوی ته وایي یا زوی که اندوالان که دې څوم زرو ته اندوالانو استقا رسېدلي وي خو ته ورلره ډیر په سترګه مه ګوره هغه لږ دي. نو په دې کې ترغیب داسې و چې ته نو ملګري نور زیات کړه اندوالانو احبا او قریبان نور زیات کړه او دشمن که دې یو وي هم یې لږ مه بوله هغه ډیر دی یعنې د دښمنۍ له چا سره مه کوه عداوت له چا سره مه کوه. او دغه رنګ عمر بن خطاب راته نو وایي وعلیك باخوان الصدق د رښتیا انډیوالان پیدا کړي که تاسې په تکلیف کې یاست تکلیف مصیبت به درسره لرې کړي. او دغه رنګ د عیاش بن مطرب الکلاعي څخه یو قول رانقل سوی دی ولا حیات لمن لا اخوان له د هغه چا لره ژوند نه ته چې هغه ورونه نه لري او هغه څوک بیا ورونه ومل انډیوالان نسي پیدا کولی ولا اخوان لمن لا مال له هغه څوک چې مال نه لري هغه بیا ملګري ورونه نسي پیدا کولی. نو ملګري و انډیوالي هغه د دنیا په زیان سره کیږي سړی یو چا ته د دنیا تر زیان تیر سي او هغه د ځان ورور وګرځي. او دغه رنګه په حدیثو کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي د ښو خلکو سره محبت د ښو خلکو سره انډیوالي جوړ کړي. او ذکر رسول الله صلی الله علیه و سلم و المرء علی دین خلیلی انسان د اندیوال پر دین دی کدی اندیوال شو نو ستا هم شوال دی او کدی اندیوال خراب نو بیا ته هم خراب نو اندیوالان باید سړی ښه اندیوالان پیدا کړي. نو ذکر رسول الله صلی الله علیه و سلم وایي ته ملګری ما کوه ناسته ولاړه ما کوه الی مؤمنا د مسلمان سره کوه او خوراک ما کوه بلکې له تقی و له اتقیا و سره خوراک کوه د شو خلکو سره خوراک کوه. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وای د مؤمن و مخ ته کتل لا دومره ثواب لري لکه زما په مسجد کې چې یو کال اعتکاف وکړي روایت فردوسی دلمي ذکر کړی. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په مسجد کې اعتکاف کول او لمونځ کول هلته څومره فضیلت لري خو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وای د مؤمن مخ ته کتل دا دومره ثواب لري لکه زما په مسجد کې چې یو کال هغه اعتکاف ته ولېږي یو کال ماته کړي. مؤمن وهستی ده د مؤمن باید سړی قدر وکړي د مؤمن باید سړی احترام وکړي د مؤمن رنگ ته باید سړی نه وګوري د مؤمن جاه قدرت مال ته سړی نه وګوري باید د مؤمن معرفت ته سړی وګوري چې دا مؤمن دی الله پیژني او پر الله جل جلاله د وحدانیت عقیده لري او د الله رسول محمد صلی الله علیه وسلم په نبوت باندې منلی دی. نو مؤمن ته په زړه کې ځای ورکړي الله به پر تاسو باندې رحم وکړي. ځکه وایي امام احمد رحمة الله علیه مبارک به دغه دعا ډېره کوله
اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب الرسول صلى الله عليه وسلم برأمة بان رحم وك وي وخ شيطان ورتحذر سو ولداد وا چات ما ور سيد به هر چات ولداد وا دي روا چ يا رب الرسول پر امت رحم وك شيطان د تو ول چ داد وا هيت چات ما ور سيد زمدا وعده سره وکم چې ستا تر مرګ پر بزه تا ته نسم حاضر د تاسو بشړی ټول کوم لاړ بسم پتا به ګنا نه کوم د شیطان ټول زما د په الله جن جلال و سره وعده وی چې یو مسلمان زه پیدا کم او وی وینم زه به دا دعا ورسیم نو شیطان هم دومره په عذابیږي چې سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم برک امت ته رحم د الله څخه غواړي عمر بن خطاب راته نوم برک وخت لا سپورت کو په مناجات باندې لګیا ول یا رب له دوزخ څخه نجات راک یا رب دوزخ نه غواړم الله عفو مغفرت راته رب کبا ازلی بدبخت يم علی اعظم بالله کبا ازلی دوزخ يم یا رب دومره جسم و دوم صورت دومره بدن راک چې دوزخ په ما ډکړ ول سي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته نجات ورک د زما بدن کفاره کده د امت ته پاره زما بدن فدیه کده د امت ته پاره دا عمر تنو مناجات و دا عمر تنو اخلاص و دا الله جل جلاله دا رحمت دریابونه په جوش کرال لجبرائيل عليه الصلاه والسلام تل ورسه و محمد صلى الله عليه وسلم تواج په عمر باندې زیره وکړه الله تعالی رجنت ترک چې تا در اسلام پر امت رحم وکي نو ما پر تا باندې رحم وکي نو در اسلام صلى الله عليه وسلم بارک پر امت باندې رحم وکي مؤمنان تزړونه ورکی مؤمنان مخه به د کوید مؤمنان سره ش سلوک او شمدارات وک موسوعه ابن ابي دنيا صفحه الورش فيته الجزء الاول او امام غزالي رحمه الله عليه مبارك په مكاشفة القلوب صفحه درس او دروش یوش پیتم باب دی بابم په قضاء حاجت اخيه المسلم یا مسلمان ورور حاجت ور پر کول نزك على جل جلاله وتعاونوا على البر والتقوى سورة المائدة دوم آيات تاس يول بلكو مكبر نيكو برشو كارو سركو درسول الله صلى الله عليه وسلم بارك سخروات تي وي كي سوك دي ورور پا منفعات دي ورور پا غطة كي ولاد سي قدمنا واقف له سواب المجاهدين في سبيل الله على جل جلاله بدوم رسواب بارك لكي سوك سي پا جهاد كي قدمنا اخي او د غرنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خرواتی وای کچا د یو ورور مسلمان په حاجت کې کوشش وکي په قضیت له او لم تقزا کاغه حاجت پوره شي کنه سی پوره سړی دی چې په کار کې روان سي کوشش ته دا وی چې د ضرورت او حاجت ور پوره کوم کاغه بار دی په واسي بیان سي پوره هغه حاجت نه سي پوره نو او کپره سي کنه سي پوره غفر الله له ما تقدم من ذنبه ما تاخر مخ کې ورسته ګناهونه په ټول علا ور ماک وكتب له براءتان دو براءة بألاه ورك براءة من النار وبراءة من النفاق ده أورس خب براءة ورك أزاد والي بورك أو ده نفاق سخ نو دغه ده مسلمان في خزمت كزان استعمال ول ده هغه منافق نسك ولا هغه بكامل مؤمن او ده غرنگ ابو نعيم په حلیه کې یو روایت ذکر کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې کوي چې د مسلمان حاجت ور پوره کوي یو حاجت وراده کې كنت واقفا عند ميزانه زبد طول د ترازو سره ولا علم په ورځ قیامت باندې په ان رجع کده تر دغه تیر سو تر پولیسیارا تیر سو تر ترازو تیر سو ما د ولاړ و الا شفاعت له کنو زب شفاعت رسول الله صلی الله علیه وسلم بارو کړی د پاره وکم شفاعت باندې به هغه دا الله خلاص کوم جنت به ولرس او دا غرنګ دا انس راتونو مبارک خروات تی رسول الله صلی الله علیه وسلم کی څوک ته مسلمان په خدمت کې ولرس یو مسلمان مریض تر هسپتال ور سره ولرس دی مسلمان کار وی نو وای كتب الله له الله جل جلاله پر هر قدمه باندې اویان کی د ده په عمل نامه کې ولي کی او اویا ګناهونه به زین میټاو کی او کدا هغه مسلمان حاجت د پر لاس باندې اداسو خرج من ذنوبه کيوم ولدت امه داس له ګنه هو سپاسو لکلمو رچ را پیدا سو او رسول الله صلی الله علیه وسلم من ماته ک څوک ته د مسلمان په حاجت کې ملسي هغه د مسلمان ضرورت ته هغه کار کومه کور سره کی په هغه حالات کې ملسي دخل جنت بغیر حساب رسول الله صلی الله علیه وسلم جنت به بلا حساب نه نوځي جنت سره او دغه رنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم مرخص خرواتی
چې په ورځ قیامت په خلک حساب ورکی هغه انسانان چې په دنیا کې د مؤمنانو هغه حوائج ور پر کړی د مسلمانانو په خدمت کې وای دغه ته به هغه د نور کرسی کشی شوسی دی بلا کیف د الله جل جلاله سره خبری کی والناس فی حساب خلق با فی حساب کی خلق باندی با خولی را روان وی سترگی باغه په کلگی کی وی دل تبزوی مور زن بیزار وی دغه انسانان چې د مؤمنانو په خدمت کی ژوند وقف کړي مسلمانانو ته خدمت کی نو هغه با په دغه ورځ د الله سره په کلام کی د الله سره بجغیږي څومره عظیم څومره ستر عبادت دې مسلمان خدمت د مؤمن خدمت د مؤمن الفت د مؤمن سرمینه او عبدالله بن عمر ته نوم بارک وای وای رسول الله صلی الله علیه و آله الله جل جلاله چاته نعمتونه ورکی دنیا ورکی خو تر هغه وخت چې د انسانانو په حوائجو کې نو هر وخت چې د مسلمانانو د په حوائجو کې د مسلمانانو په درد کې هغه کمزوري وکي الله جل جلاله نعمتونه جن واقع نو ځکه موږ وینو هغه بازی وای پلانکی اجي صاحب دی والیس لانکی حاجی صاحب کورته چې په مسکین ودرې دي د آیا د عمرې ټکټ کړو یا به دوبی تکلیلی پروژه کې به پټسو نو هغه دی الله دیوالیان هم کړ دیوالیان کړل نو که د دنیا بقا غواړي د مسلمان په خدمت کې سي او دغه رنګه ابو هرره خپل مبارک خرواتي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تاسي په دې پویږي چې د زمرۍ چې د زګروي څه وایي صحابه کرام ورته الله ورسوله عالم ده الله ده الله رسول عالم ده رسول الله صلی الله علیه و سلم بارک دی دا دعا کی اللهم لا تسلطنی علی احد من اهل معروف یا رب پر خلق باندې ما ما مسلطه چغه نیکو کار یا غد مسلمانانو په خدمت کی نو محترمین علی اهل مجتا است تو فکر کی چې یو دبل په خدمت کی سو یو دبل خدمت کو مکاشفۃ القلوب د امام غزالی رحمت الله علیه صبح اندریس او دروشت نو علی جل جلاله دی مجتا است تو فکر را که مؤمن مؤمن تمینه ورکو د مؤمن سره مینه وکړو محبت سره وکړو نو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسی په دنیا کې استقال ډیروي ملګری ډیروي د نیکو ملګری ډیروي ورځ قیامت به شفاعت یو بل زلکی په دنیا کې څنګه اندیوالی او صداقت او رفاقت وي ورځ قیامت هم بیا هلته شفاعت سره کوي نو د چا سره شناخ کوي د چا سره مدارات کوي د الله د فارق کوي د الله جل جلاله په خاطر کوي د مؤمن سره ډیر احتیاط کوي مؤمن هغه څوک دی چې الله جل جلاله خوا په بدیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم برک خوا په بدیږي عمر بن خطاب راته نوم مبارک وایي تواب کاوه او بیت الله شریف یې څنګ واچوه داسې لوړ ورته وکتل ول څومره عظیم قدر الله درکړی دی له شرقه تر غربه تا ته سجدې کیږي خو لیکن ای بیت الله چې اویا واره دې ونړوم دومره عظیم ستر جرم یې نه بولم لکه د یو مؤمن زړه ازارول نو د مؤمنانو زړونه لاسته راوړئ د مؤمنانو پر زړو باندې د الله رحمت اوري باید هیڅ څوک تر ځان بل څوک بد نه وګڼي باید ځان تر هر چا حقیر تر هر چا عاجز ګوره خاتمه پټه ده مستوره ده چې اخره خاتمه به څوک پر ایمان باندې وړي دلته خو زه عالم یم فقال له فقال رسول درته غږیږم خو له بعد موت له مرګه بعد به بیا زما حالت معلومیږي چې زه به هلته هم فقال الله فقال رسول راپورته کیږم او که به الیازم بالله پر بل مخ باندې راپورته کیږم دلته خو موږ انسانان و قبر ته ورشواکو په سپین کفنه کې بیا وروسته نه ده معلومه آیا چې دا کفن به د جنت په کفن باندې وربدیږي او که به دغه کفن هغه د اور لباس ورته جوړیږي دلته خو موږ قبر ته چې داخل کې قبر کې مو مخ پر قبله باندې کې آیا بعد نه ده معلوم وروسته نه ده معلوم چې دا زموږ هغه مخام به پر قبله باندې دا ایم پاتې وي او که به ملائکې له قبلې څخه راواړي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي مؤمن که هر څو چپه پټ کړول سي ملائکې راسته کوي په قبر کې او کافر چې هر څو راسته پټ کړي ملائکې مخ له قبلې راوړي نو الله جل جلاله دې مو په قبر کې مخان راسته کړي الله دې مالته کفنونه د جنت په لباس را بدل کړي نو باید د مؤمنانو سره الفت او محبت او مینه وکړو الله جل جلاله دې موږ ته د مؤمنانو محبت راکړي الله دې زموږ په زړه کې د مؤمنانو مینه کښېږدي والسلام علیکم.